ومون تروڑے محمد نبی سردار دے گرزا پو تبلیغ کی ورورا سخ پلار دے گرزا پو تبلیغ کی ورورا سخ پلار دے ومون تروڑے محمد نبی سردار دے گرزا پو تبلیغ کی ورورا سخ پلار دے گرزا پو تبلیغ کی ورورا سخ پلار دے ولگوا میاشتی چلور د حق نراکرا لور پلور کلی پا کلی کور پکور کلی پا کلی کور پکور کلی پا کلی کور پکور سمرتبا لری د ټولو وچد کار دے گرزا پو تبلیغ کی ورورا تخپل لار دے گرزا پو تبلیغ کی ورورا تخپل لار دے منتر وڑے محمد نبی سردار دے گرزا پو تبلیغ کی ورورا تخپل لار دے گرزا پو تبلیغ کی ورورا تخپل لار دے او چل تدرما کال پکال ستا ہر وقت دین خیال چی بہوشال ذل جلال چی بہوشال ذل جلال رحیم کریم دے پکلا غنی غپار دے گرزا پو تبلیغ کی ورورا سخ پلار دے گرزا پو تبلیغ کی ورورا سخ پلار دے منتر وڑے محمد نبی سردار دے گرزا پو تبلیغ کی ورورا سخ پلار دے گرزا پو تبلیغ کی ورورا سخ پلار دے زہر میاش کی سوری زیتا ہاوتی کی ذات شب جمیتا او خلی ماخور خلی مجمیتا خلی مجمیتا اللہ رکڑے دین مرکز ہم زیدار دے او گرزا پو تبلیغ کی ورورا سخ پلار دے گرزا پو تبلیغ کی ورورا سخ پلار دے منتر وڑے محمد نبی سردار دے گرزا پو تبلیغ کی ورورا سخ پلار دے گرزا پو تبلیغ کی ورورا سخ پلار دے کوا پکلی کی گشتنا مسجد کور کی تعلیمنا بیان واپس لتنا بیان واپس لتنا درت جنت غنی مولا کڑا تھا یار دے گرزا پو تبلیغ کی ورورا سخ پلار دے گرزا پو تبلیغ کی ورورا سخ پلار دے منتر وڑے